और दा पैगाम समा दा तासु सरा अमानत ते दा समा दे हजरत रहिमहुल्लाह दा दे मुर्शिद गिरामी रहिमहुल्लाह और दा समा दे अकाबिर दे उलमाए देवबंद रहिमहुल्लाह दा अमानत नन तासु तपने के दमा दे इलेक्शन दौरान दे नन बतासु से गडे खलक राजी सोक बवी माता सु ता रोड जोड़ करे ने सोक बवी माता सु ता नाले जोड़ करे ना सोक बवी माता करे ने सोक बवी मा स्कूल जोड़ करे ने सोक बवी मा कॉलेज जोड़ करे ने मां यूनिवर्सिटी जोड़ करे ना माता तने केस स्पीकर ला गोल ले माता तने बिजली लीडर ला गोल ले सब बच्चे मिलन स्कूल के सब बच्चे मिलन सरकारी महकमे और इदारे के मां अगलन मुलाजिम करे दे समाज वजीरन ता तदीर सहूलत मेरा शवे दे मौलाना कासिम से पदे इलाके वाला या दे जमीयत उलमा इस्लाम पदे इलाके के उलमा दे किताब पर नख मानते वाला मंतदू यवा तख्ते खया दूसरा दिबार शिकार करे दे ए मुसलमाना ना जमान खबर वावरा ना 610 तालिबान ददू मुसलमान दे मौलाना कासिम दे इल्म तख्ते वाला बोला ददू मुसलमान दे कुरान करीम अजीम शान तख्ते नदी जामियाई दे बरकत वाला किबला नन पदे इलाके के इस्लाम नन बुलंदे नन पदे इलाके के कुरान आवाज बुलंदे नन पदे इदारे के और दलतन फहराओ दा फैज दे इल्म और दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा इल्म दा नन अल्हम्दुलिल्लाह पूरा इलाकों के पूरा मुल्क के और खास करके भी के और जिला मर्दान मालाकन और दातूल इलाके नन मौलाना कासिम ददू बज़मान दे कुरान दे इल्म और दे तखस्सुस और दे मीरास नबुव्वत तख्ते वाला गोला मुसलमाना नन बत्तफे सलके कि दे दुनिया तख्ते क़बले या दे रब जुल जलाल दे मीरास तख्ते क़बले सुभान अल्लाह तकबीर अल्लाहु अकबर तकबीर अल्लाहु अकबर समाद वालिद से रहमहुल्लाह दा दरी नसीहतुना दावा वरा रब जुल जलाल नन पास मुंचत लांदे इश्ते कुलान वस्मान लांदे मन नासियो अल्लाह जमुन के सुरुल वाकिफ थे नन बमंगा उलमाओ सरब ईमानी या उलमाओ सरब अदावत नसातु ता टोले बांधे अखबल को मुसल्लम दी लेकिन सा अकीदा सा ईमान सा नजरिया सा कुरान सा इल्म सा कलीमा कचा बच करेदा दादी दारुम देवबंद बच करेदा खलक हुई है उलमाओ पर सियासत के सके रदार दे कादियाने दे मदरसे ना काफिर न डिक्लेयर शवे कादियाने दे तबलीग दे मरकज ना न डिक्लेयर शवे कादियाने दे खानकाना काफिर न डिक्लेयर शवे कादियाने के डिक्लेयर शवे दे साओ समा दगा सियासी उलमा कोई समले के मौजूदो मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह बदले हुर्रियत मुजाहिद मिल्लत मौलाना गुलाम गौस हजारवी रहमहुल्लाह और अगसरा लक्ष में उलमा अबू भाई समले की जद्दोजहद होगा और उन कादियाने ते पाकिस्तान पस्म के ना ते पूरा दुनिया पस्म के मानते अगर नन सर उचत गली नशी कर दे दादे अकाबिर उलमा देवबंद और ददे मदरसों फुजला दगा इस्लामी दाबी समलो के जिलम बची सात वोट मानती तलीदी नन अगत कादियाने काफिर भी लिखीगी दादा का सियासी उलमा उबला करते चिकला अंग्रेज और साम्राज्य हिंदुस्तान पस्मक के दिन तालीम बहाल के दिन तालीम अडे कसूरी के साओ समाद लुलना जमाओ साद खोलना बिसर जो बदले कोला जमाद बचीना दे कुरान मीरा से खत्मो जमा बचे बेदीना फासो गुमराह कवे जमा अकाबिरो अंत दिदारुन देवबंद साद लुल समाद लुल दे अगले सर जो बटे हिफाजत दिदारुन देवबंद पसंद बुनियाद को वजह करे दे सा जमा इल्म और सा जमा दिन अगर बच करे जमा अकाबिरो ददी मदरसों को वजह दे नन खलक वही मदरसों से जरूरत है ला सऊदी अरब ता ला सकत
لاس د دنیا ګډ ګډ تا ستا په مکې مکرمې کې په بیت الله پاک کې په مسجد نبوي کې امام بغیر خطبه د حکومت لیکلي نشي ویلې او نن څومره ازادي هلته ته مدرسه نشي جوړولی هلته ته دیني یونیورسټي نشي جوړولی نن د دې سیاسي علماو برکت دی چې نن تبلیغي مراکز باقي دي نن خانقاهونه باقي دي نن د مدرسو په وجه باندې نن د اسلام تشخص باقي دی دې علماو سره ودرېږئ زه نن میلمه په طور تاسو څخه راغلی ما لاس اوچت کئے ہوا ہے اللہ حاضر ناظر ہو گئے کہ انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام پورا ملک کے اور خاص پدی ضلع کے تو سمرا مولانا قاسم سمیت کینڈیڈیٹ ولاد دی منگبہ علماء اسے عمل سکو لبیک لبیک اللہم لبیک حدیث حضرت مولانا محمد قاسم سے زندہ باد تو زما دا درې نصیحتونه واورئ دا زما د مشرانو دي یو الله موږ ته د اکابر علماء دیوبند په ورثې کې تبلیغي جماعت راکړی دی طالبانو تاسو ته وایم ستاسو هغه اکابرو نن به تاسو ته ډېر زر خلیده مولیان هم راوشي نن به د خیر او اغیارو په جولو کې کېناستې دا د ازل نه را روان دي لیکن دارالعلوم شیرګل سره دې استادانو سره د دې سپینو ګیرو سره د سپینو پټکو سره د دوی سره به وفا کوئ انشاءالله دنیا کم کوټ ته تاسو لاړلی تاسو به الله چرته ناکامه نه کړي خپل وفاداري به ښیئ دې استادانو سره به خپله مینه ثبوت کوئ که تاسو د علم په میدان کې تاسو د دین په میدان کې ترقي غواړئ نو خپل مادر علمي دارالعلوم عربیه اسلامیه شیرګل سره او د دې شیوخو سره او مولانا قاسم صاحب سره څنګ به څنګ به ودرېږئ لاس په لاس به ودرېږئ او دا پیغام به خپل ټولو علاقو ته رسوئ چې زمونږ شیخ تاسو دا غواړئ چې بچپن نه یو بچی پیدا کیږي د هغه په غوږ کې بانګ مولا د هغه په غوږ کې تکبیر مولا او چې هغه لوی شي نکاح مولا چې بیمار شي دم مولا او چې مړ شي جنازه مولا یو یو پل ته ماته وښیه چې هغه ستا د بچي په دغه کې دومره استعداد او صلاحیت موجود وي چې ستا د بچي په خولې کې هغه دوکان واچي یا به ته هم دا ونه غواړې چې زما بچي کې یو بېګینې یو بېدینه هغه راشي زما د بچي په خولې کې دوکان وغورځوي ته به دا ونه غواړې چې زما د بچي په غوږ کې یو غیب سړی راشي هغه بانګ ووي یا زما د مور د پلار جنازه هغه د عالم نه بغیر څوک وکړي نو ای مسلمانه د پیدایش نه واخله تر مرګه پورې د میا نه واخله تر جنت پورې او جنت کې به هما تا ته د دې اکابر علماو رهنمایي ضرورت وي سبحان الله نو زما د حضرت دې نصیحتونه یو تبلیغی جماعت زما د اکابرو ورثې کې پرېښې دی الحمدلله چاته پته وه چې د مولانا الیاس رحمه الله اخلاص د مولانا الیاس هغه درد د مولانا الیاس د سترګو نه وتلی هغه اوښې نن به پوره دنیا کې ګوټ په ګوټ باندې هغه به د تبلیغ په صورت کې د اسلام او د مسلمان او د غیر اسلام د هدایت لپاره هغه به نن کور په کور ګوټ په ګوټ باندې به د هغو جوماتونه ګرځي الله دا جومات علم لپاره الله دا جماعت عمل لپاره او د اسلام د راوستو لپاره الله پاک دا قبول کړی دی او دویم جمعیت علماء اسلام ساده ملک د نظریې بچولو لپاره ساده ملک د عقیدې او د نظریاتو تحفظ لپاره د جمعیت علماء اسلام بنیاد زما اکابرو د انګریز او د سامراج هغه مسلمان خلاف هغه د ملک پاکستان خلاف هغه د دې جغرافیو خلاف ستا او زما دیني نن وایي ما ته خو د تبلیغ مشرانو سره ډېره مینه ده الحمدلله د تا نه زما زیاته مینه ده ما سالانه چیلې هم لګولې ده چیلې هم لګوم زما ډېر تبلیغیان ملګري مریدان دي زما الحمدلله مدرسه بي ده خانقاه بي ده زما ټول دیني کارونه زما د سر ګلان دي د دیوبند ټول چمن هغه زما د زړه سکون دی لیکن دا نه شوی دی چې ما ته د مدرسې سره ډېره مینه
ما سره جمعه خطیب سره ډیر امینه ده او درس او تدریس والا سره لیکن جی دا سیاسی مليان ولې د سیاسی لارې په ذریعے باندې الحمدلله قادیانی په اسمبلی کې کافر جوړ شوی دی د سیاست په لارې باندې تاسو آسیه ملعونه خبيث الخزا زمان خوف پیغمبر گستاخ خزا اگر تاسو سیاسی بلاری مندی باغ لے گلے دا تاسو سلمان تاثیر اگر سیاسی بلاری مندے اگر قاتلان بری کری دی تاسو کمی کار دے ندین باغ اس عملوں کے سیاست علماء و کردار الحمدللہ ننسا مدرسہ سا ادارہ سا حد کی بچتی دادا دی سیاسی علماء و برکت دی انشاءاللہ ساتھ بور کوئے او دریم یو تبلیغی جماعت دریم جمعیت علماء اسلام او دریم وفاق المدارس العربیہ پاکستان دا زمان دے اکابرو الحمدللہ من تمیلاس ملا اسرے دے تبلیغ لماتولو دیر کوششی شوی دی دے جمعیت لماتولو دیر کوششی کری دی دیر سر خریدہ پیدا شوی دی دیر منافقان پیدا شوی دی لیکن بنیاد اخلاص تے بنیاد مضبوط تے انشاءاللہ نبا تبلیغ ماتی گی نبا جمعیت علماء اسلام ماتی گی انشاءاللہ او درین